زتا سودا وینا کوم چې په ورځ په زمانګه په هسپتال کې د خپل کارونه من لاس وینځو او موږ په هسپتالونو کې هغه کارونه کوم چې موږ پرایویټ باندې پابندي ده دا زه د میډیا په تور باندې بازار سران ته د خیبر پختونخوا سی ایم ته هیلث منسټر ته زموږ کمشنر صاحب ته ډي سی صاحب ته ټول دا وینا د دې میډیا په تور باندې کوم په لوکل ګورنمنت ته دا درخواست کوم چې زما دا جی ډي چې دا جاب ډسکرپشن دا مال یو شانتي مقرر کا په هسپتال کې خو زه هر څه ته الاؤډ یم 100 نه اباو زما سرجریز په هسپتال کې کیږي آیا زما سره سو انسټیټ ټیسټ دي 3000 ټیسټونه نن زموږ په سیدو هسپتال په لیبارټري کې شوي دي آیا دا ټیسټونه څومره پیتالوجسټانو کړي دي ایشو کمپلینکس کی کوالیفائڈ خلق دے باقی بالی کے بچاتی دی نو کوالیفائڈ خلق مقالی تو ہوئی کم چی زمانگا کما فیکلٹی دا میڈیکل فیکلٹی پشاور کے آگے نا کم پیرامیڈکس رجسٹر دی کم چی کم زمانگا خیبر میڈیکل یونیورسٹی دا آگے نا چی کم زمان پی ایس سی پیرامیڈکس او کم چی زمانگا نرسیز تا کم ڈگری میں لاوے گی او رونا رجسٹر دی او کم چی زمان پاکستان نرسنگ کونسل دے آگے نا چی کم زمان نرسیز رجسٹر نو دا کوالیفائڈ خلق دے او دا ادائی په اسمبلی کې درازي دا خلک په هغه خلکو کې اچولې دي کم خلک چې نان پروفیشنل خلک دي د هیلث ډپارټمنټ سره ټچ نه دي یا د دې درو ادارو نه رجسټر نه دي په دې بوج باندې موږ سواد پرایویٹ پیرامیڈیکل ایسوسییشن ضلع سواد او پیرامیڈیکل ایسوسییشن سیدو ټیچنګ اسپیټال نرسنګ ایسوسییشن چې دا زموږ یو کوارډینیشن کونسل له موږ په دې مقصد باندې دلته نن راغون شو چې تاسو ټول ته معلومه ده چې یو هفته مخکې په دې اخباراتو کې بم راغلي چې په مختلفو کلینیکونو په مختلفو لیبارټریانو باندې هیلث کیر کمیشن او کنزیومر پروټیکشن والا کمی چاپی والی دي د موږ پر زور مزاحمت کو او موږ حکومت خیبر پختونخوا حکومت ته موږ خواست کو چې دا پیرامیډکس چې کم فارغ شوي دي د میډیکل فیکلټي خیبر پختونخوا نه فارغ شوي دي د نرسنګ کونسل نه فارغ شوي دي د خیبر میډیکل یونیورسيټي نه فارغ شوي دي که خامخا حکومت په ضد باندې او په خپل رینیو کې اضافه کول غواړي نو موږ دا خواست وته کوو چې کم از کم د دې پرایویټ پیرامیډکس چې څومره دي سرکاري چې څومره پرایویټ پیرامیډکس چې دي داغو په نوم باندې داغو په ډیپلوما باندې باقاعده تور باندې رجسټریشن ورکړي لایسنسونه ورکړي حکومت ته په فائدم راشي عزتمن مشرانو دا زمونږ عزتمن مشران چې ناس دي دا په سیدو هسپتال کې باقاعده تور باندې سرویس ورکړي په هسپتال کې بده باندې پابندي نشتی خو کله پرایویټ ځان کار کوي تاسو ټول ته معلومه ده چې سواد یو غریب علاقه ده غربت وايي علاقه ده غربت پکې زیات ده بیروزګاری پکې زیاته ده دلته هیلث کیر کمیشن او کنزیومر پروټیکشن او صوبایي حکومت په سواد کې او په پوره ملکن ډیویژن کې په بیروزګاری کې نور اضافه کول غواړي په اخر کې ورته زما دا مطالبه ده چې څومره پیرامیډکس دي داغو په ډیپلوماګانو باندې دي باقاعده تور باندې لایسنس ورکړي ډیره مهرباني دا نننې کوم پریس کانفرنس چې یا دا نننې کوم احتجاجي پروګرام چې دا کم کوالیفائڈ پیرامیډکس او نرسز چې دي چې کم د کیمینو پېښور میډیکل فیکلټي نه او د پاکستان نرسنګ کونسل لپاره ولتحصیل دي او دوی په خپل فیلډ کې مهارت حاصل کړي دي هغه کې په هسپتال کې ټریننګونه کړي دي دوه وکاله لدی سره سلور کاله او بیا ورته د ډیپلوما ډیګري د حکومت پاکستان په قانون د هیلث ډپارټمنټ په قانون د لا ډپارټمنټ په قانون دی د کوم ډیپلوما ډیګري ملو شوې ده دا هغه د چترې لاندې دوی په دې معاشره کې دا یو غریب ملک دی او خاص کر ملکن ډیویژن چې دا پټیرو مسلو کې ځپلې شوی قوم دی په دې کې دوی لدی فرست ایډ ورکړي او لدی فرست ایډ سنټر یو دکان ہوتے کې کولو کړي چې باغې کې دوی صرف فرست ایډ دا ورکړي سرویسز ورکړي او بیا ریفرل کلینیک چې بیس هسپتال دی یو ډاکټر دی ریفر کوي هسپتال ته دوی دا هغه سرویسز نو دوی معطل کوي لکه نن بزا ویت ګریټ ایکسکیوز تاسو خپل مشرانو د ویما پرس چې نن په سیدو گروپ اف ټیچنګ هسپتال کې تقریبا پرونو او بل ورځ په نمبر کله 26 کله 20 کله 30 مختلف اپریشن تھیټر شوی اپریشن شوی دي دا صرف په یو اپریشن کې تھیټر کې پټولو کې نه نو په هغه کې ټوټل سرویسز چې دي ما سیوای د یو جی آر چې زموږ سره موجود
या डॉक्टर साहब چې کوم دی په انستیزیا کې ټوټل دی انستیزیا ټیکنیشن دی پیرامیډکس هغه مریضانو لا نشو ورکړی دا چې هغه دا یوې ورځې نو ماشوم نو وکینن والا د 106 سال د عمر پورې مریضان پراته دا اس سی سی په نوم چې کوم اداره کوله شوې دا چې هغه کې صرف ټارګټ چې دی هغه پیرامیډکس او نرسنګ دی نو هغه په دې معاشره باندې دا اس سی سی بوج دی دیو په معاشره کې بګاړ پیدا کوي دیو غریبانو خلک دا سستا علاج نه محروم کوي هغه ډاکټر چې په هسپتال کې کووډ کې دیو ته میډیسن لیکلي دیو ته اپریشن کړي دې ډاکټر سے په بیان نه دل کور ته تلشي ځانته ولټرسنګ وکي نه دا ډاکټر سے تلشي چې دا کم کور کې د دوايي نه یا انجکشن لیکلي هغه نو په دې باندې زموږ د احتجاج دي تاسو ته خبره لګوي مهرباني نن کوم پروګرام چې دا 13 هفته تسلسل دی کم چې ایچ سی سی یا کنزیومر پروټیکشن والے چې دی د کوالیفاید خلکو په کلینیکونو باندې چې دی غیر قانوني چاپی وي دوه ورته اتای کویکس وای نو موږ دا وایو چې دلته کې کالجونه حکومت چې دی هغه رجسټر کړي دی هغه لایسنسونه ورکړي دي او هغه ادارونه چې د کسانو ډیپلومې او ډیګریانې حاصل کړي دي او بیا د فیکلټي او د کیمیو او د نرسنګ چې نو دا امتحانونه پاس کړي دي حکومت والے چې دغه رجسټرډ چې کوم دا د کے پی ګورنمنت نه دي د کیمیو نه دي د نرسنګ کونسل نه دي هغه رجسټرډ دي هغه پاس شوی دي او دا هغه په وجه باندې هغه بیا ګورنمنت جاب هم کوي ځکه چې هغه الیجیبل دي ځکه جاب کوي نو دوی چې کوم دا چاپی وای نو اکثر خبره کوي وای جاب ډسکرپشن نو زما چې په هسپتال کې او په پرایویټ سطح باندې زه حکومت ته د دې زینا په لوکل ګورنمنت ته دا درخواست کوم چې زما دا جیډي چې دا جاب ډسکرپشن دا مال یو شانتي مقرر کا په هسپتال کې خو زه هر څه ته الاؤډ یم 100 نه اباو زما سرجریز په هسپتال کې کیږي آیا زما سره سو ان سټیټسټ دي 3000 ټیسټونه نن زموږ په سیدو هسپتال په لیبارټری کې شوي دي آیا دا ټیسټونه څومره 45 رجسټرو کړي دي دغه شانتي په واډونو کې زموږ نرسنګ او پیرامیډکس سټیچ ریمول انجکشن کینولا ډریسنګ دا ټول چې دا سرویسز هغه ورکړي تور ته بهر وې چې نه دا تمکوا یا براینام د یو ډاکټر په نوم رجسٹر کا نو زه یو سورج مخکې مام په خپل یو ویډیو چې هغه په سوشل میډیا ما کړی او زه بیا کوم زنن د دې زینا هیلث کیر کمیشن ته او کنزیومر پروټیکشن ته دا درخواست کوم چې نن دې په سرکاري هسپتالونو باندې چاپی وګرځي چې په دې اتایانو باندې دا کار بند کی دیل دوچ ورته کم کوالیفاید کسان وي هغه کوالیفاید کسان دی راوړي او کنا دا د کرپشن د پاره یو نور لار کولاوي نو دا په اس قیمت باندې چې دی د تمونګ نه تیار دوچ دی په لکونو روپۍ د دوه سبقونو لګیدل دي په دې باندې چې دی نو لارانو کې سبقونه ویلي دي دا غیر پسې دا ډیګریانې اغستې ډیپلومي اغستې دي نو پوری طور ته چې دا غیر قانوني چې دی نو دا کار دی نه بټ راشي د میډیا په وساتت باندې زه د ډیسي فاکټر ویم چې تاسو مهرباني وکړئ حالات مخرب وي کم چې من کوالیفاید کسان دي کاغه نرسز دي او پیرامیډز دي او کلینیکونه کوي نو دیو کلینیکونه سیل کوي مو کچره تاسو دیو کلینیکونه سیل کول شروع کړل نو دا تاسو دا وینا کوم چې په ورځ په زمانګه په هسپتال کې د خپل کارونه من لازم او من په هسپتالونو کې هغه کارونه کوم چې من پرایویټ په باندې پابندي ده دا د میډیا په تور باندې بازار سره د خیبر پختونخوا سی ایم ته هیلث منسٹر ته زمون کمشنر صاحب ته ډي سي صاحب ته ټول دا وینا د دې میډیا په تور باندې کوم چې په کوم ورځ زمونږه کم یو کس دغه سیل شو کلینیک سیل شو نو موږ په هسپتالونو کې خپل کارونه پریدو ځکه چې موږ اتایان یو دیو دي ځان له کوم کسان ته کوالیفاید وای کوالیفاید دی راولي او په هغه باندې کارونه چلای من بیا نور دیو ته سلام زاله دا کسان نه ولي